او چې ما ووینې ولې د لاسونه پښې رپېږي دا شعر دی واه چې ما ووینې ولې د لاسونه پښې رپېږي چې ما ووینې ولې بېرته ځې په تېښته تېښته چې ما ووینې ولې د لاسونه پښې رپېږي چې ما ووینې ولې بېرته ځې په تېښته ستا د راتلو په لار کې پروت دی بېقرار علي خیل ستا د راتلو په لار کې پروت دی بېقرار علي خیل ستا انتظار کې ښکلی مړ دی خو باولی نه دی مینولې سلومینه نیکې هیلې احترامات دا مهال د خیبر پښتونخوا ستر ښار پېښور نه د تاسو سره مخامخ شوی وروسره د ضلع شمالي وزیرستان پېژندلی شوی مشهور شاعر بېقرار علي خیل صاحب لور دی د ده نه یو څه کلامینه تاسو ته پېښ کوي او دا مهال د مو سره په لوښه چې کوم کتاب دی د شنو بنګو پیاله چې لیکوال یې په خپله بېقرار علي خیل دی یو ښه کتاب دی بېقرار علي خیل صاحب په ټول نه مخکې دی شکریه ادا کوي چې موږ ته د ټایم وایسته په مختصر ټکي شي کامینول ته لنډه پیژندګلو وکړي یا هغه نه بعد بیا خپل څه وڅې کلامینه مینول ته ډالې کړي بسم الله الرحمن الرحیم بېقرار علي خیل دا وزي ملګري پښتنه وکړه چې کوم علي خیل چې د وړې علي خیل یو څه دی په وزیر شي علي خیل دی د وړې علي خیل د وړ قبیلې علي خیل علي خیل به ذاتی کلای دا مخبل نوم چې کنده نیک ولی خان دا خو په نیک ولی خان باندې زده مړه نقش خوښېږه لکه څومره چې په بېقرار علي خیل باندې خوښېږه ویلې ویلې چې ډېر غټ غټ خلک د میش د کلي دي که نه مطلب چا سره د کلي نوم نه استعمالیږي او د خور بېقرار چې کله نوم وخوستل شي بیا هغې سره علي خیل خامخا یادوي نو زه دا ډېر ویاړم په دې خبره باندې چې مطلب دا شه ده چې مو سره څوک د کلي نوم وخلي بېقرار علي خیل بېقرار صاحب جی مینول په تمه دي خوندور خو سکے خو بس یو غزل میں پشار وقوستو کنا یو دعا وایي اے بالکل تا زما د زړه د درد څه اندازه نه لګي آی هاي تا زما د زړه د درد څه اندازه نه لګي بغیر لتانه په ما بله دوا خان نه لګي ډېر ښه بغیر لتانه په ما بله دوا خان نه لګي تا زما د زړه د درد څه اندازه نه لګي د ستا ترخه خبره هم په ما ترخه نه لګي د ستا ترخه خبره هم په ما ترخه نه لګي زما خوږه خبره هم په تا خوږه نه لګي د چا محل ربه چاوده شي له روښانې ورځې د چا محل ربه چاوده شي له روښانې ورځې د چا جونګړې دي تیارې پکې ډېوه نه لګي د دنیا هر یو کاروبار باندې پیسہ لګیږي د دنیا هر یو کاروبار باندې پیسہ لګیږي یو محبت ته چې پښولو یې پیسہ نه لګي دا جلکۍ څوک وه دا جلکۍ څوک ده بې وزره په حوال وځي دا جلکۍ څوک ده بې وزره په حوال وځي له ډېره کبره یې په مځکه باندې پښه نه لګي دا شعر یو ځل بیا وایه دا جلکۍ څوک ده بې وزره په حوال وځي له ډېره کبره یې په مځکه باندې پښه نه لګي د ښه صحت ښه سړیتوب نه سړی وغورځوي د ښه صحت ښه سړیتوب نه سړی وغورځوي ژڼیا د تا غوندې زمونږ هم نشان نه لګي ژڼیا د تا غوندې زمونږ هم نشان نه لګي ستا بېقرار حالاتو دومره کړولی دی چې ستا بېقرار حالاتو دومره کړولی دی چې د ګل په غېږه کې یې هم چېرته دمه نه لګي بېقرار صاحب ډېر په زړه پورې هغه یو کلام د مخکې نشته کیز ولا ویې په بې غاج سره نصیب شته بالکل تیریږي د ژوندون ورځې او شپې په تېښته تیریږي د ژوندون ورځې او شپې په تېښته ملګرو ښکلوئ د یو بل پښې په تېښته د مینې د پیغام نه ډک چې بند شي راپسې د توبې ور له دې نه مخکې تړل دي د ګناه د دروازې په تېښته او دا ستنې د ګړۍ د سمندر نه دي نو څه دي ته ګوره چې کړي ګشت څپې په تېښته او چې ما ووینې ولې د لاسونه پښې رپېږي دا شعر دی چې ما ووینې ولې د لاسونه پښې رپېږي چې ما ووینې ولې بېرته ځې په تېښته چې ما ووینې ولې د لاسونه پښې رپېږي چې ما ووینې ولې بېرته ځې په تېښته شپونکی یم رامه راځنې لاړه مګر بیا هم شپونکی یم رامه راځنې لاړه مګر بیا هم کوم درته یو څو سوې ټپې په تېښته رښتیا وایه قاصده چې د پښې نه خوږېدلې رښتیا وایه قاصده رښتیا وایه قاصده چې د پښې نه خوږېدلې چې یار ته به مې کله تلې راتلې په تېښته
ته ولې په مرګي د بیقرار خبره نه یې واه ته ولې په مرګي د بیقرار خبره نه یې دنیا ته خو رسیږي دا کیسې په تیښته تیښته دنیا ته خو بل رسیږي کلام که ورته ډالۍ کې بیا اجازه وخلي به د ډېر نه ستړیوي دا زه او زما زړه دی چې پښتون پیدا کولو واه دا زه او زما زړه دی چې پښتون پیدا کولو یو څه به د په ژوند راته سکون پیدا کولو آی ها دا زه او زما زړه دی چې پښتون پیدا کولو یو څه به د په ژوند راته سکون پیدا کولو رمو رمو غمونو ته د زه ما په نښه رمو رمو غمونو ته د شپون پیدا کولو واه ډېر ښه نظر به مو نظر ته غبرګه غېږه پرانیستله واه نظر به مو نظر ته غبرګه غېږه پرانیستله چې زړونو د یو بل سره تړون پیدا کولو واه ما ویل چې که اوده شم ستا د یاد نه تغافل دی اوهو ما ویل چې که اوده شم ستا د یاد نه تغافل دی د شپې مې راته ځکه میژتون پیدا کولو واه باید چې ټوپک کېږدې قلم واخلې قدم پورته آها باید چې ټوپک کېږدې قلم واخلې قدم پورته پښتونه که په ژوند کې د بدلون پیدا کولو باید چې ټوپک کېږدې قلم واخلې قدم پورته پښتونه که په ژوند کې د بدلون پیدا کولو چې مور به رانه وغوښته تازه او نرمه غوښه چې مور به رانه وغوښته تازه او نرمه غوښه نو ما به ورته سم د پسه لړمون پیدا کولو نو ما به ورته سم د پسه لړمون پیدا کولو لور خزنې تیرې د تنکۍ ځوانۍ اوبه وې لور خزنې تیرې د تنکۍ ځوانۍ اوبه وې که هر څو مې په نن کې خپل پرون پیدا کولو ډېر په زړه پورې ډېر ښه یو زړه زما کافي و چې له ډېر هغه ماشین دی یو زړه زما کافي و چې له ډېر هغه ماشین دی اسمان دی ولې دومره داسې اسمان دی ولې داسې شین زرغون پیدا کولو یو زړه زما کافي و چې له ډېر هغه ماشین دی اسمان دی ولې داسې شین زرغون پیدا کولو لیدو مې د شپې خوب خو چې دی څوک و بېقراره لیدو مې د شپې خوب خو چې دی څوک و بېقراره زما او ستا په منځ کې یې بېلتون پیدا کولو زما او ستا په منځ کې یې بېلتون پیدا کولو زما او ستا په منځ کې یې بېلتون پیدا کولو ډېره مننه مینه ولې امید ده چې د بیقرار علي خیل صاحب د شعر و شاعرۍ نه او تصفیانو خوښته وي که زندګۍ وفا وکړله یو ځل بیا د مشت ملاقات کېږي تر بیا د خدای په امان